الله سبحانه وتعالى نعمتنا رأي دول الله بقرآن كوي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها كثير تتسل الله نعمتنا شمار والشوروكي نبور بينك إذا شمار الله سبحانه وتعالى من سمر نعمتنا رأي سمر نعمتنا الحمد لله زمان سر آغس شتيتي من في دليخ مقابله وكوشتي كنشتي کوٹو نشتی بلوزو نشتی نلرگیشتی یتریشتی ہر سمان سرشتی الحمدللہ سمر اوچد اوچد نعمتوی نمون سپراتی دی کل کور گرم کور گرم کوٹا مرض ربانی نشتی دا طول نعمتونی دا اللہ سبحانه وتعالی نا دی نعمتون شکر ادا کوئی واللہ پا قرآن کیوئی وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ کچھتا تاسو شکر ویستو دا نعمتون بات خڑی رکم شکر باسی چل اللہ سبحانه وتعالی نعمتون خڑی رکی واللہ العظیم کده خلق دا حالاتو نا خبر شو تا جمع وینی تا پا سوریا کی دا خلق و حالات وینی تا زمان پا ملک دا غریبانان و حالات وینی تو پا عراق کے چی کم زمانگا سنیان خوین دیرون دی پا گو بانی کم سخت رکتا دا گوی حالات وینی کتا پا کشمیر کی زمانگ دا مسلمانان و رون و خوین دا حالات وینی تو پا حیران شی جی اللہ دا طول نعمتون کسی تامال را کری دی مزیدی دکان تا اور شی چی کم کوٹ و کم بلوز خوخی پیسی ورکی خب پارامی روائی یخ گرم سادر روائی اول تا پا دی ملکونو کی زمانگا خوین درون دی جمعی دلاسا ملشیوی واورشیوی دی واورشیوی ما ویڈوگانی دی بخپل استرو غریبانان واورشیوی دی ملشیوی دی ساتی وطی دی دخشان پراتری دا واوری چم دی خلق گروالی وڑی دا اللہ سبحانه وتعالی دا این حمتون شکر دا کوی امام طبرانی رحم اللہ دا روایت رولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ما انعم اللہ علی عبد النعمة فحمد اللہ علیہ کلچہ اللہ سبحانه وتعالی پیو بندبانی یو انعامو کی یو نعمت ولور کی دا شکر باسی دا اللہ دا شکر ویست دا دا نعمت نغوری دا شکر ویست دا دین غوری تا دا نعمت ملو شوی دا شکر باسی چا اللہ سبحانه وتعالی تاسول دا نعمتون در کری شپگم ریسر نجدی تعلق ساتی من کی با غالبن و مرگرو او کسانو خپل کور تا تلیفون کردی دا دی تا پوست پارا چی کپڑی دا کم ماشوم نشتی گرمی دا کم شتی بلوز دا چا لگی دا بابا جی که بلوز لگی جاغل ولیگو او کدا بی او دا مور سا کپڑی لگی گرمی جاغل دا بخملو کپڑی ولیگو ماشومانو سر که بلوزونو نی جاغل ولیگو بوٹان ولیگو گرمی جراب ولیگو کن وسلین ولا ولیگو تیل ولا ولیگو کچھ دی جسمی چاو دی جی دا پی لگئی تیسی من کھو کا نکھو گرمی پا جامی ولیگو دی بودا گانو لا چاہو دا گرمی پا جامی اگن دی جی گرمی چا تا سوچتی غریبانان مبارک کڑا ساگا کیلی کی چا اگر کونڈا دا تا تاو معلومی اگر سر غریبی سر ما شمانان دی اگر دا خوری چا دا تلیفون ندائی گڑا ساگا کیلی کی اگر پلانے چی مل اگر بچی چی باتی شوی یاد بید اگر آغا ما شمانا غریبان دقشان گرزی تا پوس خوی لغو چا تا نرے کڑے ستا پا کیلی که آغا پلانے چلی تا تا با یادی قرزی بڑیری زیادی دا غی دلاس آغا کور خرچنی چی چلولے ہو حالاتی دیر سختی چا غد خوی تلیفون نہیں کڑے تا تا با آغا پلانے یادی دیر سخت بیمار دی با کٹ کے پروت تے دا غی یو کس و رزق بے گٹو دی کلو بچو را دا بچو حالاتی دیر خراب دی غد خوی چا تلیفون نہیں کڑے مؤمن المؤمن للمؤمن كالبنيان رسول سمو دیوال پشانی رسول سمو دا گوتی دی سکری کم زی کدی آگا دیوال کم زی کدی آگا دیوال دیوال داری چستا دا گاونڈی سرا سدیس کپڑنی چی غریب بیزان گرم کی تر سعودی عرب ناو دا دوبی ناو دا امارات ناو بدب کی گرمی گرمی کپڑی لیگی واسکٹ پسو رے کوٹ پسو دے بلوز پسو رے او ماو تا نوے بلوز کمی ہو رہا ہوتا ہے گرم کپڑا زان لوان لی گرم ہوتا کپڑا واسکٹ جوڑ لکو دا لب بندہ لگ دا خبر زان نگلے شیچے دا غریبانا سوچو مکاو کرن او دا مال چی کم تاثر دے دا مال ان دا اللہ دے اللہ پا قرآن کی سوئی وَآتُوا مِن مَالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ او ورکی دوی تا دا آغا مال نچی دا اللہ مال لے مال نچا دے دا اللہ پا مال کی قصی شوری کڑی ہوئی نئے ورکو
مال خدا لا مال ستا مال کم زی کی تا مخی تاسر اوسو دا اوچی تاسر دے کم مال سانا مخی دا بل سرو دا غنم مخی دا بل سرو دا غنم مخی دا بل سرو او دا سلسلی دیس روانا دا اللہ ترسی بیا با دا سلسلی ختم شو چا تو پاتی شی اللہ تو بیا پاتی شی تب دیکی نظام بخیل کرے زد دا ویما کستا سو زرد جون دے یو زمان پا دی خبر بانی تا سو پوشیوی ہے زما دا خبر استاد زړه ته کوزه شي زما دا امید ده ان شاء الله زه تاسو ته دا ویم دا الله درزه ده پاره ده زړه زنه سیت کو د زړه نه کډیر سنی شي کوله د یو کور ده پاره خپل کلی کې ته معلومی دغه یو کور ده پاره د درې بلوزونه واخله ویلې کوي به دې څه کنه وکوي ها ما دا आवाज می صحیح ونه وکوي کوي کنه وکوي دا شه یو کور هر کسی دی یو کور زمواری والی من سر الحمدللہ تا پا سوونو کسان ناشتی واللہ لازیم پا سوونو کورونو که با دا ما شمانا تا سدو آگانی که پا سوونو کورونو که با دا بڑیگانی تا سدو آگانی که اللہ با دل دا دا جون دیسی گل گل زار کی زر با دی خوش آلش دلتی وعلیم دا خبر کول عربی دی سو دی ویزا گاڑی که ناسو ما نا پا اشاره که ودره اشاره سرشو نہ دا یو کس لی گیا ہوگا بنگالی اگر صفائی کو رہا دا روڑا گا نہ دا غریبانی چکم دی سی خاص کر دا صفائی چکی دوی چی دی سی سوکوینی نا اسی وقت سلام دا زان نو آچے دا دیر پارا چی رکا ما سر کسی مسادک اللہ اکبر گورا تانی غختے نیشی تا تا اشارتن ہوئی و خیر سڑے بپوئی قاما قلسو یو خوی دا دوی سلامونو تنگڑو و خیر سڑے بسی جی پوشی جی دا غریب دا سزورت تی ناغه شیخ وجه ما جیب تری سلاس کنو گومی نگتو نوی ما دی جیب تری سلاس کنو نوٹ مور کنو زمان پا زین که داو چرا پنزو سو نوٹ چرا پروت تی دلت کلنا کل انسان پا زین کیی چی ما سر دیزی که دیسی نوٹ پروت تی وی ما اگر نوٹ دیسی ورک اغلا سلامک کنو چی ما نوٹ دیسی ورک اغلا دی پنزو سو نوی ما پا دیس رکیو چی دا خوب غد بے کرتو بی چرا نوٹ تا واپس رای اللہ دا پار دیو شیر واسو سی واپس ہے وی ما اگلا ورکو سو خوش آرش بی دیسی دی گاڑی کی روانو اشارہ کولو شنو شیطان دے کہ نا الشیطان یعیدکم الفقر اللہ وی شیطان تاسو دا غریبی نڈی ری رہی نا شیطان دے تا پزلے کہ دا خبر جو پیزو سو نو پیو زی وی دا خبر زمان زلے کہ رتلے چی ما دا سیڈ پا دی شیشے کی شاہ تا اوکے تو جلا سڑے سکے وی چی ما غیتا دیسو کتا سما گرمی وان وی ما چی غیتا اوکے تو جلا سنے دے اسمان تا اوجد کھڑی لگیا دعائی کارا لسنے اسمان تا اوجد کھڑی وی ما ارمانو کو که بلی او ده پینزو سو نو دوی جمال اور کرده و جرا دعای لگه خوب ده کرده دیسی شریف دعا قبلی زکی چه غریب بوده گرمی که لگه ده سفایانی که تنگ شهر استره شهر ده جلاسو چد که اوی جی اللہ تیو بخ اللہ دیو بخ نزما انشاءاللہ ساسو ندا امید ده چه زما بده خبر بانی ما عمل کوی او آغا خوین درونو تم زمگ ده نسیت ده کم چه بزما ده بیان اوری چی دننا یو سو ریالا یو سو روپی یو سو ڈالر دا جدا کا چی پا دیبانی مزید صدور بینز بلوز آلما پا دیبانی مزید دو سادری والا یا علا پیما کورتے ہو لے گا اخفل وڑو تو ہوئے و پا دیبانی دیسی دیسی بلوز آلا کور تو خواہ اگر پلانے غریب سڑے دے اگلے ویسی اگلے ورکی او بس نور سوکتی ما خبر ہوئی گورے سوکتی خبر نکی چی دولتا سووڑی پت بول ویس ندا معامل استاد اول بتی اللہ خبری بیا بتی تا استاد بچی او دا کور والا خبری اللہ سبحانہ وتعالی مونږ له دې توفیق راکړي.